تيست از وير ما پورن لیدل او پورن وی د نشي بدس کو او دا بدس کو نو غن شیا نا پورن په لار کې پهار دې کې پراتو نو پولان دې پراتو نو ما ورته وی سکه وت ما ته وی و یو رت سکه نو ما ته مالی ما سره بال پین نو غي وی ما سره پودر دې چې قتل نو وس چر نو هغه چر چې و سره په لاس کې نو ما ته چې لکه دا خو چر دی وای نه دا بوتل دی نو بوتل کم دی نو مالی اور بوتل دا دی نو ما ته د سین نه راډه کړ نو هغه تلې دې بې لګی نه راډه کړې و نو ما ته چې ته چینې لاړ شه نو هغه تلې دې بې لګی نه راډه کړې دی نو لکه نو دادا تخ کار کې نو بس ته روغ سړې وي او په روغو کې بیا ناروغ وي او ناروغو کې بیا صحیح وي صحیح کې بیا نا صحیح وي او بیا چې دی نو نیوانی وي نیوانو کې بیا مینټل وي مینټلو کې بیا تر خر وي کو ته انسان وي نو د انسانیت نه انسانیت دی او پر څنګه و نشیانو پورنیانو کې او ژوند که نه ژوند چې و نو هغه دا تشو او د نسوارو او د پوډرو نه نو دا غټو غټو دغه نه د نسوارو د سګرټ نه جوړ شو نو هغوی ما ته وی چې ما داسې ته وویل نو ما ورته وی چې ما خو اکدم مالی تاسو وړې نشي له اول نه کولې مالی ما د ټول نه غټه نشه څه شی کړی وم مالی دا بنګ و هغې وی بنګا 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 ما ورته وی مالی تنګه ما یې تنګه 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 نو هغې وی دا تنګه منګه پرېږده و خورې وای په دې مړکن په دې سوری ور پرېږده نو ما ورته وی مالی دا د مړکن دا سوری چا جوړ کړلی و نو پوډری ما ته وی چې دا زما پخوا زمانه کې یو بابا و او هغه بابا چې و نو وی ړوند و نو ما ورته وی کوڼو نو هغې وی نشکوڼو نشکوڼ کې چې دی نو وڼو او وڼو کې بیا چې دی نو د دماغو چینجی و هلکه نو ما یې تا خو ماله په مزغو دړ کو هغې ما ته وی وی زما دې په سر دړ کو ما ورته وی چې په سر پرېږده و خو دا خپې مې راټولې کړه نو هغې راله اوس لګي دی لاس راټولی لاس راټولی لاس راټولی نو لکه مالې دا لاس ته ولې راټولې خو خپې دی مې د تیاری کړي هغې وی دا خپې دي نو ما ورته وی خپې نه دي خو دې د غر ته دوه غوږونه دي او یو سر نسته غلی شو چې غلی شو بل ما پسې رالی نو ما ته وایي چې نه دا سټ نه دی دا ملا ده نو هغه اورې بس اورې زما په هغه خوله کې م لاړې وچې کړې چې هلکه اورې ما دې یو ته لګیم او ته رالی اوس وایي چې نه دا ملا ده نو ما وس څنګه چل وکړم ما ورته دا خیټ نو په خیټه کې بیا خټاکې راوړو نو چې خټاکې راوړو نو مونږ پرې کړو نو مونږ چې خوړو نو بل رالی بس اورې هغې به کې چوتل لا واړته وله نو ما ورته داسې ووایي دا هندوانې دي نو ما ورته چې دا هندوانې نه دي دا صحیح امرود دي دا صحیح امرود دي هغې وی دا صحیح امرود نه دا صحیح شلتالان مالې دا شلتالانو باغ کم ځای کې دی نو ما ته وایي د املوکانو باغ یاد هلکه نو ما یې دا خو د املوکانو باغ دی نو ما ته وایي دی کې خالو چی دي هلکه مالې اورې مړه بس اورې خو خبرې مو برې ډېرې وکړې نو بس اورې ایسته بس کېناستو چې کېناستو اوس شلتالانو کې اور سوری کړی دی او سګرټ راکاږي هلکه ما یې دی کې څو سوری دي نو ما ته وایي دا شپاړس مالې اورې دی به کې یو او دا شپاړس پکې دا کم تارا پاره هماله ماته وی اورې وی دوڼه دوڼه او دو دوڼه چار او چار دوڼه پنځه او پنځه دوڼه ست او اټه او نو دسې پورې یاد کړم نو چې دا دسې یاد کړل نو ما ورته وی مالې اورې اورې که زه دا کاغذ د ریجب نه نو ما چې د ریجب ته کاغذ لاس کړل نو هغې پوډر لاس کړل نو ما اورې هغې چې پوډر لاس کړل نو ما ورته وی دا پوډر دې ولې لاس کړل نو هغې ماته وی وی اورې په تا باندې ډېره سخته ده نو ما ورته وی سخته نه ده چې چرس نشته هغې وی وی اورې وی چې چرس نشته دی بنګ ډېر دي نو ما وی بنګ ډېر دي خو پاڼې م پکې ډېرې دي مای دا د پاڼو نه جوړېږي وی نه دا د پاڼو نه نه دي جوړ شوي ویلې وی دا د خاورو نه جوړ شوي دي ما ورته وی عقل لې کار پرېښی دی نو یې نه عقل مې کار پرېښی نه دی وی ته وی دی یو شی واړده وه په پنځمه ورځ څلورمه ورځ یې ګوره نیغ به ولاړې نو هغه چې نیغ ودرېدلم نو بس اورې زما نه زیات چې دی نو هغه لاندې ولاړو
نو ما وی کوزه پیدا پاسا والا خبیر اعلی مچینه کی می وبس کدی نو ما ته یو وی بدی دغه کی سگه نو ما وته مالی اوری راخو زما یان نس ما غی ما ته یودی کی خوشیندخی کی نو ما وته خدای دی و ما پدی وبو کی سیندخ سکه نو چی و می اور لاس کل نو اور اخی پزای می مہی راو خی چی بی می لاس نو دغه پزای می بس کون چنچر راو خی جو یار جو چخه می کل مل ل ل وی ولی مالی اور ټوله نشادی را لا اور خراب اگلا اغي ماته وي بقال هر کې نست ان شين خراب بيږي ستا عمر دې ته نو ماته زما سم نو اور ماته وي ستا دو سو اتیا سو سوار لسو دا عمر ما وته ما په دې عمر کې زړې کم سر مسپيني اغي ماته وي وته زړې نو ما وته چې زړې کم ته به تورېږي اغي ماته ښه نو چې ما وي خانو دی وي وي نه نو نا سره بس اور یو ځل نغرب غروب شو یار جو بس اور په ځان پوه نه او دماغ مې ځای لا چې راتلل راتلل نو ما بس څه کول نو ما واوري خلکو ته وي چې هله کرو داسې کار وکوي چې اورې دا ګټه او خټه دا ارث په لاس نه ده